yun ang dasi exam na doon. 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 Pastor Mara.
مونږه هغه ځای کې ودرېږو، مونږه به د حق خبره کوو، مونږه به خپل مشران بچي ټول چېرته ودروو چې زمونږ بچي وژني، زمونږ ښځې سرتوره کوي. نو پکار ده چې ټول ورته ودرېږو، پکار ده چې دې خبرې ته اوس بل د ژوند یو واحد فریضه ووایو چې په دې ریاستي ادارو چې هر کس ته بدماشي ده، هر کس ته غونډه کرتي ده، هغې کې به ورته ودرېږو، هغې کې به ورته دا خبره کوو چې مونږ نور ستا د دې جبر زغم نه لرو، نور د دې د دې جوګه نه یو چې تاسو اوسېږو. زما ملاله وي.